خبره شروع کړي وه او اوس خو ولاړه ده، اوس ماښام دی، ناوخته ده، ودرېدله. نو ګورو چې بیا شروع کیږي او که نه، نو به زم روان یمه کور ته. او یخ دی ډېر زیات. السلام علیکم، بخیر راغلی، خوش آمدید، مرحبا اینڈ ویلکم. نو بس ننی ما پکور کې او بس دیز نه متا سره وګورو چې پرون واو رسولا او وسم زمکه سپینه ده مکمل. نو بس اول را وختلم تعبام ته بار سر ته مال چې دیز نه تاسو سره نظاری وګورو او بیا به ورزو لاندې وګورو. نو دیز نه دا ټوله علاقه ښکاري، یو ځل به دیز نه وګورو. مکمل واوره ده او دا شمسی باندې مکمل واوره پرته ده. نو بس واوره خو دې لاره کې پرته ده، دا بیلچه میلچه به راواخلو او دا مخه به پاکه کړو، په دې چې بیا هغه چې کله کلکه سوي نو خلک پرې پوهېږي. نو بس دا مخه به راپاک کړو. بیرون را وتلم او حرکت دی د نو بس بازار په طرف باندې ورځم او بس کوم موټر تلی دی، خلک تلی دی، هغه چاپونه واوره کې ښکاري. په دې واوره کې چې روانې واورې ځان ته یو رقم اواز وي، خراب خراب. نو ځینې وخت کې واورې پاکول هم ضروري دي بامونو. نو سبا چې راجیک سومه یو څو ځایه خلک لګیا وو بامونه پاکول، خو دومره ډیره نه وه چې بامونه پاکول پکې ضروري وو. خو بیا هم بس چې بام پاک وي نو سپکه بسي او بس پر روان وي په دغه لاره باندې واورو واورو کې الله خیر کې. څوک هم نه دی تلي، هغه سیوه د هغه کس تلی دی. دې طرف ته مکمل پاک دی، اول کس زه یمه چې روان یم. دا لکان لگیا دی وار وشتلو لوبا کهی.
خلق بیروبار ډیر زیات د سکتری چې موټر نسته دی واره د وجه زیات موټر نه راوځي کنه نو بس بیروبار ډیر دی.